بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدعاءكم او داسکارو په دې مبارک درسونو کې من د الله په توفیق سره یو فصل باب شروع کړو چې مؤلف راوړی دی، ادعیه الاستعاذه، د پناهی د غوښتلو دعاګانې، یا په بل تعبیر سره داسې ووایه چې د هر شر او بد صفت او بد خوی نه د حفاظت لپاره او د هغې نه د بچ کېدو لپاره الله ته سوال کول. او الحمدلله دا زموږ نن 50م درس دی په دې کتاب کې، او دا داسې په ویلو کې اسانی 50م هفته کې یو درس دی، نو تقریبا کال نه زیات جوړیږي، ځکه چې هر هفته کې درس ومنلی شوی، کله به کې داسې هم وشي چې درس ونه شي. نو کال نه زیات مونږ په دې کتاب کې خبره کو لګیا یو، د ژوند دقې شان تیریږي، سبحان الله، سړی به پوه هم نه شي. داسې ښکاري لکه پرون چې مونږ دا کتاب شروع کوو، نن پکې کال نه زیات شوي دي. او بیا دا زموږ دپاره ښکلی درس دی، لکه څنګه چې د کتاب د پاڼې ګوره دغه طرف ته اوړي، نو 222 مخه مونږ داسې واړول او دا پاتې لږ دي، دغه شان زموږ د ژوند هم روان دي او دا پاڼې داسې اوړي زموږ د ژوند د کتاب، دغه یو کتاب دی. او دې کې خو لا مونږ ته بیا هم پته دی چې دومره پاڼې پاتې دي، او زموږ د ژوند دا کتاب چیرې دی، د پاڼو مونږ ته پته هم نشته چې څو پاڼې هغه مونږ ته پاتې دي، اوړېدلې چې دي هغه مونږ ته معلومې دي چې دومره وخت مونږ تېر کړو، او پاتې شکی وخت او لږ وخت، ځکه چې هر شی چې شکی هغه لږ نامعلومه دی، یقیني عمر هغه تیر شوی دی. که هغه یو سړی وي چې زما خو عمر اوس 40 کاله 50 کاله، خو دقه یقیني 50 کاله دا تیر کړي، او دغه زیات اوس د راتلونکي هېڅ پته نه لګي. نو دا مې یو فایده یاده کوي چې څنګه چې دا کتاب د دعاګانو دا مونږ شروع کړی دی، او دا پاڼې داسې اوړي او کال نه زیات پکې وشو، نو دغه شان ورسره زموږ دا ژوند هم روان دی، په ځي ولاړ نه دی. او بیا دې ته سوچ وکړئ چې په دې یو کال کې، یعنی کال نه زیات کې، خو موږ به کال وایو زه، که زه تا نه دا سوال وکړم چې په دې کتاب کې څومره دعاګانې او اذکار ذکر شو، تا ته پکې څو یاد دي؟ یعنی دا به تا ته پته ولګي چې ته څومره شوق لرې د دین د زده کولو او د اذکارو او دعاګانو په دې پوره کال کې. میاشت ته نه وایم، هفته ته نه وایم، دوه میاشتې نه یادوم، یو سړی چېرې دوه میاشتې خو ډېرې لږې دي او ما سره دومره موقع نه وه، زه مصروف وم ډېر، یو کال درته یادوم. په دې یو کال کې تا کومه دعا کوم ذکر یاد کړی دی چې ته بیا د الله نه وغواړې او الله ته پې نږدې شي؟ نو د هغې نه بعد یو سړی کتی شي چې دی څومره اوبو کې دی، چې کال ګوره معمولي خبره نه ده، پوره کال تیر شو. اس کال کې چې تا یعنی اس ترقی په دین کې نه یې کړي، نو ته ډېر بیا بدبخت یې. او که ترقی دې کړي د دغه کال نه اوس ښیي، نو بیا ته په سیده لار روان یې، په نیغه لار روان یې او په ترقی کې روان یې، که ترقی دې کېږي یاله. او که په شا روان یې، نو بیا خو دا بدبختي ده. خدای کې مونږ لس دعاګانې ذکر کړې، آخرنی دا و چې د فقر او د دوانو جهانونو د ذلت نه د پناهی دعا. اوس وی یو لسم عنوان راوړی د قبر او جهنم د عذاب نه، او د مالداری او غریبۍ د شر نه د پناهی دعا، د قبر او د جهنم د عذاب نه. غټه مسله زمونږ هم دقه ده چې موږ چې یریږو د مرګ نه، په دې یریږو چې قبر کې د سینه الله راله عذاب راکړي، او د آخرت د عذابونو نه یریږو، د آخرت د نعمتونو امید ساتو. مثلا دغه ده چې مؤمن چې دا یریږي
عذاب نه یریږي او عذاب دته قبر کې میلاویدی شي، دته جهنم کې میلاویدی شي، دته دنیا کې راتلی شي. د الله عذاب دلته د قبر او د جهنم عذاب ذکر کوي. خدین څه فایده راووته دې عنوان نه؟ قبر کې عذاب شتي. بارك الله فيك. قبر کې عذاب شتي. زمان په دې ملکونو کې دې سوړي کې اونځي کې ټولګي دي، هغوی د دین منکر دي دی قبر د عذاب نه. قبر کې عذابونه نشتي. بیا زمان په باره کې چې څوک زمان نه څوک متنفره کوي که نه، چې دوی خواله مزي دوی د قبر عذاب نه مني، دوی دا نه مني، زمان په باره کې هم دروغ وایي. د قبر کې چې عذاب زه نه منم، نو بیا په کتاب کې دا عنوان څنګه ورکو چې د قبر او د جهنم عذاب؟ د هرې خبرې تحقیق کوئ، هر اورېدلې خبره صحیح نه وي. ګورئ تا ته یو سړی خبر وکړي چې یاره دیسې ده، او یاره دیسې ده، خلک وایي. خلک وایي خو به دې تباه کړي. او دا پښتانه چې اکثر ګډوډ دي، دا د دغه خبرونو د لاسه خلک وایي. یعنې خبر شروع کېږي په دیسې خلک وایي، ختمیږي په دیسې خلک وایي. خلک څه وایي؟ ته به تحقیق کړې، ته به معلومات کړې. الله موږ له عقل راکړی، موږ له سوچ زړه راکړی، پوهه راکړی. نو قبر کې عذاب دی او قبر کې نعمتونه دي، په کې بېشماره دلایل دي. موږ په نورو ځایونو کې ذکر کړي دي. بیا وایي چې د مالدارۍ او د غریبۍ د شر نه د پناهۍ دعا. ګوره مالداري نعمت د الله دی، غریبي همیشه شر خو نه دی. خو کله داسې وشي چې د مالدارۍ د لاسه دې سړي ته شر جوړ شي، او کله د غریبۍ د لاسه دې په شر کې پرېوسي، نو ښایسته دعا ده چې یعنې که یا الله معنه ده که یا الله مالداره کی مې، یا مالداره دې کړم خو د مالداري د شر نه مې وساته، او یا الله که غریب کړی دی هم نو د غریبۍ د شر نه مې وساته. نو روایت ته عائشه رضی الله عنها دی، او د امام بخاري، امام مسلم، امام نسائي، امام ابن ماجه دي ټولو راوړی دی. وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا گفتا، اللهم انی اعوذ بک من فتنة النار وعذاب النار. یا اللہ زپنا غوانم پتا سر دوور دو فتنین و دوور دو عذابنا، وفتنة القبر وعذاب القبر، او دو قبر دو فتنین و دو قبر دو عذابنا. قبر کی فتنہ من دو قبر فتنہ سی چھے سوال و جواب دو منکر و نکیر، دو فتنہ دو امتحان دو. نو پناه ونیوی شو پا اللہ پوری دا دینا، دا جہنم عذاب، دا قبر عذاب، دا جہنم فتنہ، دا قبر فتنہ، چی اللہ دینا موسط. اس کا قبر کی فتنہ نوے او پا قبر کی عذاب نوے، نو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سنے ایری گی چی اللہ توی ماتی وساتا. خیر مدد دے خبری دکھانا دیسی ٹکیم ندے چی لکا منگے تورا توکو بلمانو لوکو خوازیہ دے وفتنة القبر وعذاب القبر. عذاب عرب کو پیجنی پیجنی، منگے پیجنی، منگے شمانی پیجنی چی عذاب ستا ہوئی، صحیح شو؟ او قبر قبر تا ہوئی. نو خوازیہ دلتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر دا عذاب تذکرہ کردے دا قبرونا دا دیسی معمولی مگنی چی تا سور شی مقبری تاو ایر بس دا سی دا خورو دیری ولار دینا. زدی نجدی و رزو که اللہ توفیق را که چکر مولگو مقبری تا سهر کی نا آل تا سی بیا ولارو ما سی سوچ میکونو یو دا خبرمی ذهن ترالا ما دلتا و دلتی سو مپراتی دی. دلتا جگڑ ختمی شوی، دلتا مال ختم شو، دلتا دبدبه ختم شوی دا، دلتا رعب ختم شوی دی، دلتا دی خاورو لنده خایس پروت تی، دی خاورو لنده زوانی پرته دا، دی خاورو لنده زنانه پرته دا، دی خاورو لنده سڑه پروت تی، دی خاورو لنده مالدار دی، دی خاورو لنده قریب دی. اگه چی نی لگی دا دخپل رور سر، دخپل ملگری سر، دخپل وانو سر، اگه دلتا پروت تی، اگه چی لگی دا، اگه دلتا پروت تی، اگه منزگوزار دلتا پروت تی، دا خاورو لنده اگه بلمازم پروت تی، اگر دا اللہ پا دین چی مہینو اگم پروت تے، اللہ پا دین چی ندے مہینو اگم پروت تے، دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ چی روانو اگم پروت تے، اگر جنو روانو اگم پروت تے، نہیں ناشنا زیدی طول یوزی ترہ جمع شوی دی، او دا طول وقار سے ختم شو پاتی چی سشو اگر اعمال چی. نوس کدگا سب پوری منگ ختیو چی اگر دی قبر پوری دا زمان کمکل توب دی.
مال، شهرت، دبدبه، ځواني، رعب، خایس، نسب، بچی، ښځه، دا ټول هر څه نعمتونه دي او موږ له مزه هم راکوي او خوند هم راکوي، فایده هم راکوي، خو دا د قبره ښخېدو پورې دي بس. لیکن اخوا موږ سره عمل پاتې کېږي، عمل سوچ پکار دی. نو دا قبر داسې هسې یو دغه مه ګڼئ، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وي کنه، وایي دا قبر یا د جهنم په کندو کې یو کنده ده، یا د جنت په باغچو کې یو باغچه ده. موږ خو ظاهره کې الله موږ ته نه ښیي دغه، او حدیث کې راځي که الله درته ښوولی وي نو تاسو به مړی نه وای ښخ کړی. دومره سخت عذابونه به دې قبر کې روان. ای کې الله حکمت ته موږ ته ونه ښو، بل دا چې زموږ د ایمان پته ولګي. موږ خو مړی ښخ کړو، خاوره به ور واچوو، بس دغه هم سوچ دی چې بس یو کنده وډکه شوه د خاورو نه، نه دې کنده کې دننه بیا یو غټه معامله روانه، غټه خبره روانه. چا ګټلې ده، چا بیللې ده. څوک په نعمتونو کې مزې کوي او څوک په عذابونو کې لګیا دی چغې وایي. الله دې موږ د قبر د عذابونو نه وساتي، او زموږ چې کوم مشران کشران مړه دي، الله رب العزت دې هغه ټول د قبر د سختو نه وساتي. بیا وایي چې وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر، او د شر د مالداري د فتنې نه، او د شر د غریبۍ د فتنې نه. یعنی شر په غریبۍ کې هم دی، شر په مالداري کې هم دی، او خیر هم شته. خیر په مالداري کې هم دی، خیر غریبۍ کې هم دی. خو کله دا مالداري سړي ته شر شي، څنګه شر شي؟ ډېرې پیسې سړی د الله د دین نه منع کړي، شر په کې راغی. کارونه چې ډېر شي سړی د الله د دین نه منع شي، تکبر په سړي کې راشي، شر راغی. بد اخلاق شي، شر په کې راغی. ښه، غریبۍ کې هم شر پروت دی. د غریبۍ د لاسه سړی بېدینه شي، غریبي پې دومره شي چې د الله د دین نه، دا تېر شوي درس کې موږ خبره کوله، الله د دین نه توجه واوړي. بلکې د غریبۍ د لاسه بعض په الله باندې بدګمانه شي، بعض خو والعیاذ بالله له منډه کفرې خبرې شروع کړي. څوک غریبۍ ته کنځلې کوي، څوک په الله پسې خبرې کوي، نو شر پکې پروت دی. نو یا الله ما وساته د مالدارۍ د شر نه او د غریبۍ د شر، او د دواړو امتحان دی. غریبي هم امتحان دی، مالداري هم امتحان دی. او خیر په کوم پروت دی؟ په مالداري کې لوی خیر دی. او چې سړی دینداري په صحابه کرامو کې باز هغه و، باز ځکه چې به وکي اکثر غریبانانو، باز هغه و چې هغه سم مالداره و، سم مالداره و، حد نه زیات چې مالداره و. خو د هغوی هغه مالداري داسې مالداري و چې ټول خیر او خیر و. ښه، په هغوی کې غریبانانو، نو هغه فقر د هغوی هغې کې هم خیر پروت و. بیا مخکې وایي چې اللهم إني أعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. يا الله بنا قولم بتاسره د مسيح الدجال د فتنه د شرنا د يولو فتنه روانه ده. او عجيب ده ده چې رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث کوي، وي د نوح عليه السلام نواله او زما پوری هر پیغمبر خپل امت د دجال نه راولید. نوح عليه السلام خپل امت یې راولید، یعنی دومره لویه فتنه ده. اوس سړی دا ویلی شي چې یاره نوح علیه السلام پسې خو وروسته بل امت دی، بیا بل امت دی، بیا نور دی. نو دا یره چې هغوی ورکړې ده د دې دپاره چې دا فتنه دومره لویه ده چې هر پیغمبر ته خپل امت یې راولی دی. لویه فتنه ده، لویه. موږ نن سبا معمولي ویډیو ګورو، او خصوصا پښتانه، نو دوی پکې ګډوډ شي، دروغ ورته رښتیا ښکاري شي، رښتیا ورته دروغ ښکاري. هغه لکه هغه به معمولي وړه ویډیو وي دی، یو منټ دوه. زه چې کله دا قسمه قیسې وینم، زه سوچ کوم چې دجال لاشي چې ګوره زموږ به ساحل. هغه له خو به الله دا طاقت ورکړی. نو چې اوس راولږي یو سړی ستا په مخ کې مړ کړي او بیا راژوندی کړي، زموږ په ملکونو کې خو هغه پیرانو ته خلک په سجده پراته دي چې هغوی لا سدیسې کړي نه دي، سیګریټ په لاس کې د هغې نه لوګې وباسي او خلکو ته پراته دي په سجده، په بد حل خلکو ته پراته دي په سجده. نو چې دا دجال لاشي او یو سړی مړ کړي او بیا راژوندی کړي، څه دې خیال دی؟ بهیي ده پسې به تابعداري که نه بهیي ډېر بهیي معمولي. یعنی یو سړی چې موږ یې خیر لیدلی هم نه دی، او خیر پرېږده، موږ یې څه زور لیدلی هم نه دی، چې یاره د دې څه کار کړی دی چې دا خلک متاثره شوي دي سجده ورته لګوي، یاره مړی راژوندی کړی دی،
لکه تولی ته سجده لګي ابل ورځ یو سړی بیمارو درو کړی دی ابل ورځ یو سړی مړ کېدو ځن کدن کې دره واپس کړی دی موږ بو چې دوی دې کار نه متاثر دي ځکه ورته پراته دي خو هیڅ کړی مونږ نه دي څه خیر په کې شته مونږ څه دینداری په کې شته مونږ خلک فتنه کې اچوري نو چې دجال لاشي به د خلکو سحاري او غلب الله له طاقت ورکړی اسمان ته بوي اوبه راوریږي به د ځمکې نه به خزانې راوباسي څومره لوی زور ول الله ورکوي او دا امتحان دی د الله امتحانونه ګوره دي سي ګوره کله کافر له الله زور ورکي دا یو فایده دا امتحان دلته به دا سوال نه کې چیرې نو دا خو د الله دشمن دی نو دا څنګه جیرېدله دا زور ورکړی بیا خو بره دجال په باره کې هم دا تپوس کوي دجال کافر دی که مسلمان دی کافر دی که نه شکیانې یې پکې څه دلیل دی چې کافر دی په تندي لیکلي چې کافر دی در الله لوی دشمن دی او بیا ولم الله طاقت ورکړی دی دا امتحان دی ته به دا تپوس نه کوې چېرې الله چې دی کافرانو له طاقت ورکړی دا به دې دلسې چې دا د الله خوښ دي او دا مسلمانان چې کمزوري شوي دي یا امتحان پرې راغلی دا به د الله بدي شي دا قسمه بېهوده سوالات به نه کي دا مناسب سوالونه نه دي نو دجال یو لوی امتحان را روان دی لوی امتحان او لویه فتنه په دې امت را روانه ده قیامت ته نږدې که څوک ډېر تفصیل د هغه په باره کې اورېده غواړي نو زما درسونه دي د قیامت نښې او علامات هلته ما پوره تفصیل ذکر کړی چې دجال به کله راوځي د کوم ځای نه به راوځي څوک به ورسره ملګري کېږي څه به کوي څه به نه کوي او بیا به څنګه مري نو که د علم زیاتول غواړي نو هغه بیاناتو کې آخرني بیانونو کې به تاسو دغه میلاو شي د قیامت علامات د دجال راوته نو یا الله ما د دجال د فتنې نه وساتي ها اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد يلا وينزي زمازر د واوري او د غلي په اوبو سره ونقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس او لريوالي راولي عفوا او باكري زمازر د خطايانونا لك سرنگ چي دي سينه سپينه جامه پاکه کړي ده تا دعا خو موږ نور زينو کې وایو خصوصا استفتاح كرازي اللهم باعد بيني وبين خطاياي او قلت من دي تشريك كده وخب پورا تفصيلا ما دا خبر ذكر كده وبدي توسطب يا دي كنب چه صفحي پا يخو بو سر خرجي كبه گرمو سر ندلت واو رأي ذكر كده دو غلي دو گناهونو گرمائش بارك الله وفي او دا هرشي گرمائش كمول غواري نو هغه کمیږي په یخو اوبو سره په واورې سره په ګلۍ سره نو یا الله زما زړه وینځي په واورې سره په ګلۍ سره ولې چې د ګناهونو هغه ګرمایش دې ختم شي خدي کې هلته لږ فرق د دې ذکر کې او کوم چې استفتاح کې موږ وایو یعنې دا ځان له روایت کې راغلی هغه ځان له راغلی بل دا چې زما زړه د ګناهونو نه داسې پاک کې لکه څنګه چې سپینه کپړه د ګندګۍ نه څه پاکي سپینه کپړه باندې ګندګي ښکاري ډېره زر نو سپینه کپړه چې صفا شي دا مزم کوي خونوم کوي او پته لګي چې صفا شوې ده نو ځکه دلته سپینه کپړه یې ذکر کړی نور تفصیل هلته ما خپل ځای کې کړی دی وباعد بیني وبین خطاياي کما باعدت بین المشرق والمغرب او لريواله راولي زما او زما د خطایانو په منځ کې لکه څنګه چې دی لريواله په منځ د نور خاتو نور پریواته کې یا لکه څنګه چې تا لريواله راوستې دی په منځ د مشرق او د مغرب کې مشرق نور خاته ته وي او مغرب نور پریواته ته وي خدلته ما دا مسله ذکر کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو الله د ګناهونو نه ساتلی نو هغه ولې دا خبره کوي امت ته خی یو جواب بلو اجر او د مقام او فضیلت ته زیاتولو دپاره وایي دریم دا د نیکانو خلکو عجزي ده یو سړی که ډېر هم دیندار وي که نه پیغمبر نه علاوه پیغمبر کې به څومره عجزي یا خو د دیندارو امام دی
عام چې په دې امت کې دیندارې کنه نو دې ک ډیروم خسرې خو دې ځان ته د کمی نسبت کوي او دا وی چې زمانه ګرونه کیږي چې کله دیم سړی ولیدو کنه دا یادګه چې کله دیم څوک ولیدو خپل صفتونه د دینداری ډیر کول او خپل ګناونه نه رایدول او ځان ته د کمی نسبت نه کو پوه شه سړی دیندار نه دی او پوه شه چې دا سړی شیطان په لاس کې ده او شیطان ښه دوکه کړی دی ځکه چې ما و تا به صحیح وي چې موږ د خپلې دینداری تذکیره کوو او سړي له حیا ورځي والله سړي له حیا ورځي چې یاره الله به زما دا خبرې اوري او میني او زه لیږیم چې ما د دې الله دپاره ډېر څه کړي سړي له حیا ورځي داسې خپلې سپایانې بیانول الله په قرآن کې وایي فلا تزکو انفسکم هو اعلم بمن اتقى الله وایي د خپلو ځانونو سپایانې به بیانوي الله ته پته ده چې څوک تقوا دار دی نو دا خبرې چې یاره موږ ښه خلک یو او موږ ځان د ګناهونو نه لرې ساتو او زه داسې او زه دغه دا خبرې پرېږده دغه خبر چې ځکه د الله کمزوری بندې زمانه ګناهونه کېږي او دینداري او نیک اعمال موږ داسې نه کوو څنګه چې پکار ده نو یا الله ته راته معافي کوه ته راته بخښنه کوه اوس دا د الله پیغمبر دی یقیني جنتي بلکې د جنتیانو سردار هغه الله ته ووي وي زما او زما د خطایانو په منځ کې دومره لرېوالی راوړه لکه مشرق او مغرب نو دا عجزي ده د پیغمبرانو او د نیکانو خلکو لرېوالی په ګناهونو کې راتلو څه مطلب دی نو دا خو موږ وایو لرېوالی راتله بچ کېدل څه مطلب دی بچ کېدل توفیق مراکو دا ښایسته جواب کېدی شي یعنی یا الله د ګناهونو طاقت ماله مه راکوه نو دا ګناهونه زما نه داسې لرې کا لکه زه چې په مشرق کې م ګناهونه په مغرب یا زه په مغرب ګناهونه په مشرق کې نو لرېوالی مطلب یو دا شو چې یعنی ماله د کولو طاقت مه راکوه د لرېوالی مطلب دا دی چې یعنی یا الله زما ته کرکه پیدا کړه دا بله معنی یا الله زما ته کرکه پیدا کړه چې کرکه دې پیدا شي دیسی با دا گناه تا تا نیجدی لکه دا دو گوتی جیو زیدی خودن نمنس که با اصل فرق دیسی لکه تا چی با مشرق و با مغرب نو گره دا مطلب نده چی گناه با پرشتیا با مشرق یا تا با با مغرب لریوال پس سر رازی چی ستا دا دی گناه سر نلگی لکه اوز گوره ستا دا کور پا خواه که ستا د کور په خوا کې مثال یو ځای دی چې هلته ډمتوب کی خوا کې دی بالکل دومره فرق شته لکه مشرق او مغرب کې چې دی نه خو چې کله ته دیندارې او ستا د الله د نافرمانۍ سره نه لګي نو ستا او د دې ځي په منځ کې داسې فاصله ده لکه د مشرق او د مغرب په منځ کې او دینداری سره د سړي محبتي لرې لرې ملګري لرې لرې ځایونه هغه د سړي د زړه ته نږدې نو خبره اصل کې هغه ده د دې ده چې یاله ما د ګناهونه لرې وساته یعنې ما له طاقت مه راکوه زما په زړه کې کرکه پیدا کړه او دا د الله رب العزت یو رحم دی په مؤمنانو باندې او سورة الحجرات کې الله دې تذکره کړې ولكن الله حبب اليكم الايمان وزينه في قلوبكم وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان الله غزات الله وی زاغ ذاتی ما چی ایمان می تاسو تخیست کرده ده استاسو محبت موسر پیدا کرده ده او گناونا او نافرمانیان او فسق و فجور می تاسو تا بدخ کاره کرده ده اللہ چت نعمت ده چی چا تا گناونا بدخ کاره کی او دینداری و تخیست کاره کی خواه اللهم اینی اعوذ بک من الکسل والمأثم والمغرم یا اللہ زا پناگ وارم پتاسره د سستینا او د ګنانا او د تاواننا د دې وضاحت مخکې شوې دي سستي سستي سړي له څه نقصان ورکوي سستي کې څه نقصان شتي بارک الله فيك ستا څه نوم دی ثاقب دی جواب دی سستي تا له صرف دا دین کی نقصان نہ درکے دین او دنیا کی درے نقصان درکے سستی دلائے سے سڑے رزق
ګټلو کې کمزوري شي، سستی د لاسه د کور په مسلو کې کمزوري شي، په واده کې لیټ شي، د بچو په مسلو کې لیټ شي، د سستی د لاسه د کاروبار نه پاتې شي، د سستی د لاسه د تعلقاتو نه پاتې شي، او بیا پسې دې سزه د سستی د لاسه بدن خراب شي، ځکه چې دا بدن چې نه خوځي حرکت نه کوي بدن ته نقصان رسي، بیا پسې نور هم ډېر یعنی نقصانات دي. خو د سستی د لاسه دین خو تباه کېږي، تباه کېږي. د سستی د لاسه مونځ پاتې کېږي، د سستی د لاسه درس پاتې کېږي، د سستی د لاسه تلاوت پاتې کېږي، د سستی د لاسه الله په لار کې مال لګول پاتې کېږي، د سستی د لاسه ذکر پاتې کېږي، د سستی د لاسه د الله د پاره په ملګرو پسې تګ خپلوانو پسې تګ هغه پاتې کېږي او بیا پسې دي سزا. نو په سستی کې څه خیر دی؟ هیڅ خیر پکې نشته. علماو په سلفو کې په دې باندې کتابونه لیکلي، ذم الکسل بدی د سستی، په دې عنوان کتابونه دي. او بیا پای کې د سستی په باره کې خبره کړې چې سستی دي، سستی دي، دا ډېر بد شی دی، ډېر بد شی دی. یعنی سړی دین دنیا کې سړی نقصان ورکوي. زه تاسو ته په دې نه یم چې صرف د دنیا د دین د نقصان نه ځان وساته، زه درته یم د دین او د دنیا د نقصان نه ځان وساته. او زه یم چې هر چا ته به دا تجربه شوي، ما ته تجربه شوي ده چې سستی انسان له څومره نقصان ورکوي. تاسو ته یو دلیل معلوم دی د حدیثونو چې سستی انسان ته څه نقصان ورکوي؟ بارک الله فیک، ستا علم کې الله اضافه وکړي. او دا ملګری اکثر د هغې سوالونو جواب راکوي چې نور ملګري نشي ورکولی. کعب بن مالک رضی الله عنه سره دغه دوو ملګرو د بېدینۍ د لاسه خو نه و پاتې شوی، دغه ځانه خو دینداره سړی و، د څه د لاسه پاتې سستی. سبا بل سبا کول، په سبا بل سبا کې الله په څومره لوی امتحان کې ورواچو. 50 ورځې د هغو سره د خلکو تعلقات بن، خبرې بن، خو په الله رحم وکړي چې توبه ولا قبول کړه، او که الله دې چې پرېښودی. یعنی صرف موږ خو بې دیني ده، موږ خو کم ځي کې هغه خلک، کم ځي کې موږ هغه دینداره اولیاء الله چې سستی وکړه سبا بل سبا کم ځي ته ورسي. نو چې موږ ته سستی کوو موږ ته به نقصان نه ملوي. نو دا سبا بل سبا پرېږدئ، دنیا کې هم او په دین کې هم سبا بل سبا مه کوو. یو ذهن کې دی یو تختیل جوړ کړی دی، دنیاوي کاروبار د تجارت، سبا بل سبا مه کوه، شروع پرې وکړه. سبا او بل سبا او پلاني خواله هغه خواله پرېږده، سبا بل سبا د نن نه د اوس نه خو په ښه اراده هغې له یو کوشش شروع کړه. یو وخت به الله راولي چې دا کار به وشي. خو که سبا ته دې پرېښو نو سبا به بل سبا، نو بل سبا به بل سبا به که بکړي څه ختمه شي. دا زموږ د مسافر ملګري راغلي، زه ورته نصیحت کوم، عامو مجالسو کې هم په خاصو مجالسو کې هم زه ملګرو ته اکثر دا خبره کوم. زم زموږ پښتانه یو هغه قوم دی چې دوی کې یو داسې صفت دی چې د دوی هیڅ مخې ته د ژوند د تېرولو څه تخطیط نشتی، څه هدف نشتی، ګول نشتی چې دی ورته ځان رسول غواړي، ټارګیټ نشتی. ته سعودي ته ولې راغلی؟ کلو وشربو، خوراک او څښاک. کوم وخته پورې؟ که سوندکي وړو که پخپله لاړو. ته دلته راغلی ځان ته یو هدف کېده، او سبا بل سبا مه کوه، یو سبا به وکوه بل سبا، سبا بل سبا کې به دا جون ختم شي. شروع که په خپل کار باندې، ټارګیټ باندې. اوله کې به کمزور یې، همیشه کمزور، اوله کې همیشه انسان کمزور یې، هر څه کې کمزور یې. بیا به ورو ښه شي او خپل هغه هدف ته به ورسي. او بیا زه خپل ملک ته خپل ژوند تېروه، خپل ژوند نه مزې واله. همیشه لپاره خو داسې نه شي کېدی چې بس موږ به پراته یو او سبا بل سبا به کوو، بایي کې به ځواني ختمه شي، بیا به بوډاګان شو، بچی ملاړو، زلمیان شو، او ښځه غریبه ملاړه بوډۍ شوه، او بیا سپیکر کې اعلان شو الله مو بخه پلانې مړلې. غریب د ژوند نه څه مزه واخېسته. نو مطلب زما د خبرې دا دی چې سبا بل سبا مه کوه، او دین کې خو به بالکل نه کې. ما ته اوس ته د دنیا نصیحت وکړو، نو سم خیال چې دین باره کې به درته سم چې کوه سبا بل سبا نه. یاره زما وی زړه کېږي چې علم مې وکړی، خو زه
د دې رواني روجي نه بعد به شروع وکړو. دا څه خبره شوه؟ علم کوم او د رواني روجي نه بعد نه، د اوس نه. زه غواړم چې توبه وباسم. سهار لمانځه نه بعد بهږ وسو. ما تاسو ته یو لنډه کیسه ذکر کړې وه یو درس کې، ډېر پخوا ما ذکر کړې. څه هغه لنډه کیسه؟ لنډه کیسه دا ده چې یو سړی دا وي چې زه به سبا توبه وباسم، سبا مړو. بس دا ګورې دوه جملې دي، خو په دې ګورې کتابونه لیکلی کېږي. دوه جملې دي خو دا داسې شو لکه یوه به ته چې ما تاسو ته نصیحت وکړو، سبا به توبه وباسم، سبا مړو. څومره عبرتناکه کیسه ده! نو سبا به علم وکړم که سبا ته نه، سبا به لمونځ کوم سبا به نه، سبا به زکات ورکوم سبا به نه، سبا به ذکر کوم سبا به نه، سبا به دا کوم دا کوم دین کارونه سبا به یا نه، یا به غریب یا به بیماری یا به بوډای یا به مصروف ای. نو بیا نو ځکه دا سبا به له سبا پرېږدي، ځکه به رسول الله صلی الله علیه وسلم د سستۍ نه د بچ کېدو دپاره دعاګانې غوښتې. ها دلته مأثم او مغرم د دې مخکې وضاحت شوی دی، ګناهونه او تاوان. یالله تاوان نه مو وساته، که هغه تاوان د دنیا دی که تاوان د آخرت. بیا وایي د لوږې او د خیانت نه د پناهۍ دعا. خیانت خو ډېر بد صفت دی، مؤمن خیانتګر نه شي کېدی. لوږه، لوږه لوی امتحان دی که نه معمولي امتحان دی او لږې محسوسوي کله ناکله، نو د الله د نعمتونو د شکر به د الله د نعمتونو احساس به درته کېږي، نو شکر به ادا کوو. او څنګه یې موږ محسوسولی شو؟ روجي نیسئ چې دې ماشین له لږه دمه ورکړي، نو تا ته پته ولګي چې کومو ته نه میلاویږي، د هغوی څه حال دی. موږ خو لګیا یو، بعض ویوي موړ نه وي، د جامه مې ستړی شو. قدق سړی بیا لږ څه بد فریاد کوي، یاره بس غوټې غوټې ژوند دی، اوسپېره ژوند دی. ته لاړ شه د خلکو حالات وګوره چې کومو خلکو ته اوبه نه میلاویږي، بوډۍ و ته په ابتو ابتو نه میلاویږي، چې د هغوی به څه حال دی. نو حدیث د ابو هریره رضی الله عنه امام ابو داود راوړی دی، امام نسائی راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته: اللهم انی اعوذ بک من الجوع فإنه بئس الضجيع. يا لازم پناه غواړم په تا سره د لوږې نه، ځکه چې دا ډېر بد ملګری دی. لوږه ښه ملګری که بد ملګری؟ بد څنګه دی؟ یعنی وزوری تکلیف کی شي سړی، او د هغې د لاسه دین کم کمزوری کېږي، دنیا کم کمزوری کېږي. بیا به دا وایي چې واعوذ بک من الخیانه، او پناه نیسم په تا پورې د خیانت نه، هر قسمه خیانت. د الله سره به خیانت نه کې، پیغمبر سره به نه کې. لکه قرآن کې الله سوي: یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول. الله د الله د رسول سره به خیانت نه کوي. ګوره دغه شان د دین سره خیانت جملتن به نه کې، مور پلار سره به نه کې، ملګرو سره به نه کې، په مال کې به نه کې، په عهده کې به خیانت نه کې، کومه چې الله تعالی درکړې ده. او دې پسې بیا ځه. نو خیانت یوازې دغې ته نه وایي چې تا سره چا پیسې کېښودې او تا هغه پیسې خوړلې دي، نه. خیانت ډېر صورتونه دي چې په خپل ځای کې بیان شوي دي. فإنها بئسة البطانة، ځکه چې دا د پټو خویونو نه بد خوی دی. خیانت څه دی؟ بد خوی دی په پټو خویونو کې. ولې پټ؟ ظاهره پته نه لګي، زړه کې پروت دی کنه. نو دا ډېر بد خوی دی، ویا الله ماتې وساته. اوس وایي د شرک نه د پناهۍ دعا، دا خو په ګناهونو کې غټه ګناه ده، او هغه ګناه چې بغیر د توبې نه الله نه معاف کوي هغه شرک دی. د معقل بن یسار رضی الله عنه روایت راوړی دی چې امام بخاري په ادب مفرد کې راوړی دی، وایي چې انطلقت مع ابي بکر الصديق رضی الله عنه الى النبي صلى الله عليه وسلم. زوی د ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره د رسول صلی الله علیه وسلم خوا ته لاړه، دواړه لاړو، معقل او ابو بکر. نو هغه ابو بکر صدیق ته وایي چې یا ابا بکر، دې ته غوږ کېږدي،
وإيه أبو بكر؟ للشرك فيكم أخفى من دبيب النمل. وإذا الشرك بتاسك يعني خلقك تاسك خطاب خلقك تدي تا الشرك بدي خلقك كي دميجي دا مزل نوم زياد پڑتي دميجي مزل سمرا پٹي پٹي کا خکاري نه دا قدمونو کشار سو کوري نه لار اکسر سو گوري نه بلکه کلا کلا لی دیکھی گی منا دا قشن دا شرک تي او چه منگ چاہتا ہوئے جره شرک ندان ساتا نصور شینش وزیتا تس کافر خکارم سا زخو مسلمانی هم واور رسول الله صلى الله عليه وسلم وي الشرك بدي خلقو كي دي ميجي دي مزل نم زياد پڑت يعني بچ كي دي تدي گران دي مگر دا چه الله چاله توفيق ور كي او وي يخي پا دي عقيدة پا مسألة كي لكا شرك اصغر تو گورا يا ريا كاري تو گورا دا سڑه پزن پوي چه بشرك اخته او ريا كاري كي اخته دي خا بعض جملي دا بعض خلق استعمالي اوغا شرکي دي او دي خبر نه پا اللہ بشی او پتا بشی تا شرکی جملہ دا ولی شرکی دا اللہ و مخلوق دیو زیکو دا دی حل دا دے پا اللہ بشی او بیا با پتاش بیا تا اللہ نبات بس تب ایکی او اللہ بیکی دا قسم جملی استعمالی گی نا او دا دا عقیدی خلاب تی دا صحیح عقیدی خو خبر تی ندی نگورا دا قیسه پتھ روان دا او دا سڑی تی ندی خبر درشان زنگ با علاقو که باز اعتقادونا غلط دسترگی در پیدو سرا دا سپی دا غپا دا وری دو سرا دا قارغدلی دو سرا دا پینسه چی دا زنانه دا پینسه را اولتی شوی ملمر روان دی اولکه دا خانک نا اخوا ودانگی لاغی سر زان لے اعتقاد دے کتا سار روانی سکار لو طور سپیدی مخی در آگئی لاغی سر خفل اعتقاد دے او کچر تا سار کلی او سوک دی مخی در آگئی او بیا وروس تا سا مسئلت آترا لوی داگا سپیرم آلی دلے او سار او دیسی بسی بیا زا دا طولی دا توحید خلاب خبری جی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی شرک پتاسو کی دا میگی دا مزل نم زیاد پڑتی او نن سبا ذرا تیو فائدہ ذکر کم دا بتا سنے او ری دری نن سبا پنوی شکل کی غلط عقیدہ پیش کی چیزا منگ زوانان تینی دی خبر اکثر پا انٹرنیٹ کی وی جی پا انٹرنیٹ کی اے پراوت دے چی تب پا مستقبل کی سی اکثر دی فیس بک کی او دا با جائلہ نینا شروع کی نو فیس بک دے سر اسے خبر دے جی تب سی خوخپل اے بتا پانی چلی نو چی دے ورنل وزی ناغوی هر چاہتے تک شیری کلے زکر زمان کو بخبر دا صدور پینزو کسان اولی دو اوگا صدور پینزو وانو تیویلو وی تڑی رخ سڑے او زڑ دی سپا دے او وادا با دکی گی کال دو کی او پینزو شپک بچی با دیر دیر طولو تیویلی نجومی پس اتلا سم خیال دے جائز دی کنی دی کہ او نجومی کی سب رکھ دے سب رکھش دی نجومی متا تدا کسی کے گا او منگ پرد که و منگ ویو نا مستقبل علم دا اللہ سر دے نجومی سر خو نیشتی که نجومی خو لبیم یو انسان تا تناس تیس اخوا دے خوا کئی ندا خو دلت یو مشین لگیا دے یو سافٹویر لگیا دے یو ایپ لگیا دے تا تستا مستقبل خی سب یقین دے قسمت وی معلوم کا دا اعلانات رازی پا دے انٹرنیٹ بان سڑی تا مقاما اعلان ورکڑی یا عربی کی یا انگلیش کی یا اردو کی خپل قسمت معلوم که او دے ورن روزی او بیا غیت دمرا خوش آلش لکوز گور زیادت خبر کم تو گو گو تکیه دی یو سڑی دی فیس بوک کی قسمت معلوم ہے نو خپ دی غریب پا غم کی دی او سخت پیڑی را دی قسمتی چی معلوم کن او گو خوش آلو لدو پرکلو دی لیکی جستا حالات خکی دو والدی نیج دی تب دیسی تب بس سخی طبیعت برابرش او نه شریکی او لگو یه قصه نجدی ختمی دو والا دا حالان که رب ریزت سر پاس سوار لسو کال مخی ویلی دی فا این مع العسر یسرا این مع العسر یسرا اللہ وی پا سخت پسی راحت رازی پا سخت پسی راحت رازی دا خبر دس رت اتمنان نور کئی خو یو ایپ یو سافٹویر
هغه ته وی چې ستاره روان وخه دی او سړی چرته کې دی وی ما ته ویلی دی عقل یعنی که دین ته پکې نه او په دین نه پوه نو د عقل خو لږ استعمال که کنه چې داسې کیدی شي چې یو سافټویر یو ایپ ته هغه ته ستا د مستقبل پته لګي دا کیدی شي پخانی وخت کې ماته صاحب کیسه ذکر کړې وه بعض علماو کتابونو کې راوړې ده پخانی وخت کې یو مسلمان خلیفه و او د هغه په علاقه کې او د هغه په بچۍ کې یو جادوګر پیدا شوی و نجومي چې خلکو ته به د مستقبل خبرې کولې نو چې هغه ته شکایت وکړو هغه راوغوښتو ډک مجلس کې ورته یې ویې زما عمر به وګدي که ستا دا به وګدي هغه وی نه جی بس د ډېر احترام سره ستاسو عمر زموږ دی لږ کم دی زمونږ دا به زیات وي هغه وی توره راوړه توره راوړه سری تو وی وګورې که دې رښتینی وې ده به اوس ماته ویلي چې لږ صاحب به ته ما کوت راکې او ستا ژوند وګدي ټول دې وګدي اوس دا دې ته چا سوچ تي چې دا د عقیدې خلاف کارونه دي ګوره رسول الله سلم وویل که نه د میږي د مزل نه پټه خبره روانه ده دې ته به ګوره تاسو کوم د ډېرو خلکو سوچ نه تلی اوس به مو ته سوچ تلی او کیدی شي کله بعضو پکې خپل قسمت کتلی دی چې لږ خوشحاله شي دا د مزاق خبرې نه دي دا د عقیدې د توحید خلاف خبرې دي دا د ټیم پاسیم نه دي چې راشه ټیم پاسې وکړه لکه یو سړی وایي نه نه وایي عقیدې نه لرم ټیم پاسې کوم څه په دې عقیده ټیم پاسې کوي د نجومي د کاهن د پالګر کیسو ته به اوس ته ناسي او هغه به د علم الغیب دعوه کوي ته بیا سوي چې ما ټیم پاس کوم عقیده کې دا گنجایشونه نشتی ګورې او عقیده کې دا ټولې ټکالې نه چیرېږي نو خبره مې دا کوله چې شرک ډېر خطرناک دی رسول صلی الله علیه وسلم داسې تعبیر وکړو چې دا دومره پټ نو ابو بکر ورته ووي وهل الشرک الا من جعل مع الله الها اخر ای د الله رسوله ایا د الله سره بل معبود ګرځولو نه علاوه هم څه شرک شتي یعنې دغه وخته پورې د ابوبکر صدیق په ذهن کې څه دي د الله سره چې بل معبود جوړی شرک صف دا دی او دا واضحه د هر چا په ذهن کې ده خو سبحان الله ګوره زموږ د زمانې د بعضو مشرکانو په ذهن کې اوس هم نشتي خو مسلمان زه هغه ګوره مشرکان ویم چې ځان ته مسلمانان وایو دا کار کوي نور زویم چې صحیح مسلمان یي که نه سي ډېر دینداره دي هم نه یي پوه دي هم نه یي او په دې خبره پوهېږي چې شرک دې ته وایي چې الله سره بل معبود شریک کړي په دې خو ټول پوهېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي والذي نفسي بيده زما دې په هغه الله قسم وي چې په لاس کې زما سا ده للشرك اخفى من دبيب النمل شرک د میږي د تګ نه هم زیات پټ دی ألا أدلك على شيء إذا قلته ذهب عنك قليله وكثيره أي زتا تديس دعاء ونخم تكل تاغ دعاء دا لا نوغواري نؤوركي أو غد شرك نبدي الله ساتي دا دعاء بقيمتيني سمخي الله دا شرك ندي ساتي أو دا كم قسم شركنا دا طولنا دا طولنا دي ساتي دا دعاء وآية دعاء سدا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم يا الله زبناغ وارم بتاسر چه قصدن تاسر برخدار وگرزو دين موسى تا أو بخنغ وارم داغ شرك نا چه بخبری كي تاسر برخدار وگرزو دين موسى تا يعني كه بخبری كرانا شوه دي اومي بخا الرسول صلی الله علیه و سلم وی چې د میږي د مزل نم پټ دی نو یا الله که بې خبرۍ کې رانه څه اخوا دېخوا شوي مشرک نه یمه د شرک خلاف یمه خو که بې خبرۍ کې رانه اخوا دېخوا شوي نو یا الله ومې بخه او قصدن تا سره شریک جوړ کړم یا الله دینه مې وساته کم شرک پاتې شو یو هم پاتې نه شو قصدن شرک پکې راغی بې خبرۍ کې شوی هغه پکې راغی غټ شرک راغی وړکې شرک راغی هر قسم شرک په دې کې دننه راغی دا دعا دا دعا عادت خو له نیسو خاص کولی خو زه درته دا ویم یعنی کوشش دا کوئ چې ورځ کې یو پیر غواړئ
دغه تعلق د عقیدې سره دی. یو سړی مړ شو کنه او شرک نه کړي او نور ګناونه تی شي، بیا هم سړی د الله نه امید ساتي چې الله به وبخي. خو چې مړ شو شرک کړي او توبه یې نه ویستې، الله یې بخي نه بخي. نو معنی ده چې روزانه ته توبه وباسي، نو توبه دا ده کنه، دا دعا هم توبه ده. دې کې دا نه دي چې واستغفرک، بخښنه غواړم، بخښنه وغوښته توبې ته وایي. نو دا دعا په ورځ کې پیر دوه، خو الغرض ځان ورسره عادت کړي چې ورځ کې غواړي د الله نه. او اسانه دعا ده ګرانه ده، اللهم اني اعوذ بك ان اشرك بك وانا اعلم. سهر ماښام وایسه خبره، خو دا عقیده به ورسره نه ساتي چې سهر ماښام سره تړلی شوې ده. خو دې څه به وایي چې یعنې ماته دا ټیم دی، موقع ده، بهیسه خبره نه. واستغفرك لما لا اعلم، د خپل عمل د شر نه د پناهۍ دعا. عمل کې شری او د عمل خیر وي او شر وي. حدیث د فروا ابن نوفل الاشجعي رضی الله عنه دی، او دا روایت امام مسلم راوړی، امام ابو داود هم راوړی. وسألت عائشة رضي الله عنها عما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو به الله. ماذا عائشة تقولك رضي الله عنها؟ شي رسول صلى الله عليه وسلم با سم دعاء غاني غوختي وسبع غوختو وغيرتي ودعاء غوختا. طول خو غاني شو خوي ولي وتطول ني شو خوي طول اسكار دير. نو په یو ځای څوک دا جواب ورکولی شي چې استاد یو سړی ووایي چې یاره د رسول صلی الله علیه وسلم به د الله نه څه غوښتو، نو ته په یو ځای خو ټول نه شي بیانولی. ها که داسې وکړي چې مجلسونه ولا مقرر کړي چې نن به دومره، نن به دومره، نن به دومره بیانو. وي رسول صلی الله علیه وسلم به دا وایي چې اللهم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل. یا الله زه پناه غواړم په تا سره د شر د هغه عمل نه چې ما کړی دی او د شر د هغه عمل نه چې ما نه دی کړی. نو دغه کوم عمل دی کیدای شي بل د نو ده خو بیا هم کړی وایي، دا هغه عمل د شر نه مې ساته چې ما کړی دا خو واضح ده، او وایي چې ما نه دی کړی. نو یو خو دا ویلی شي چې مستقبل یاد دی لا می کړی نه دی. دویم د بل چا د عمل د شر نه هم سړی یېریږي که نه. نو ما لم اعمل چې ما نه دی کړی، ما نه بل چا کړی دی، خو د شر نه ما وساته، نو هغه به کوم دننه راغی که نه. یو عمل تا نه دی کړی، بل کسې کوي، خو شر یې تا ته نه شي رارسېدی، رارسېدی شي که نو. تا دا وي الله زما د عمل د شر نه ما وساته، او هغه عمل چې ما نه دی کړی د هغې د شر نه مې وساته. ښه نو کوم شر پاتې شو؟ یو پاتې نه شي. او دغه ټول پکې راغلو، دغه شر شو که د قشر شو، بارک الله فيك. د دې چې بګي سړی سوچو کینو ډیر سړی مثالونه بیانولی شي چې پلاني ګنا پلاني ګنا. هر هغه عمل کې شر پروت دی چې کوم عمل د شریعت خلاف دی، بس د قانون یاد کړه. کیدی نشي چې یو عمل دی د الله د شریعت خلاف وبای کې د خیر کیدی شي، او که خیر په کی کنه نه هغه ما ته خیر ښکاري. یا به وقتی سه وقت پوری لگ اون تکی سه فایده بره تورسی وقتی فایده، خو نور دانی شی که ده چی پا بد عملی که دی اللہ خیر د دنیا و دا آخرت چولی دانی شی که ده. او کچر تا سه فایده پا کوا اگه به وقتی توری یا د بازو خلکو پا نسبت با فایده. و سوی چی دو دو آگانی دی باب کی پاتی دا بووایو بل نسم عنوان د بد ملګری او بد گاونډی نه د پناهی دعا. روایت امام طبرانی راوړی دی په معجم کبیر کې، عقبه بن عامر وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول، رسول صلی الله علیه وسلم به دا خبره کوله، اللهم انی اعوذ بک من یوم
اللهم اني اعوذ بك من يوم السوء. يا الله زب پناغوانا پتاسر دبدي ورزينا بد ورسنگا گناونا پكيوشي پسلی سخت دیر راشي مصيبتون راشي عذابون راشي يا الله دينا دقا ورزينا موسات. ومن ساعة السوء او دبدي ومن ليلة السوء او دبدي شبينا شبكي مصيبتون راجي گناونا كيگي شرونا دي. ومن ساعة السوء او دبد وخنا دا عنوان بما دا طول ارسب بكلي كلا خو بابا عنوان دي روغت شئو يعني عنوان دي سي پكارو دبد ورزنا دبد شپينا دبد وخنا دبد ملگرنا و دبد گاونتينا دبج كدو دعا كنا خا و تا اللہ تا يا اللہ دبد ورزنا موساتا ورستا وي ورز نبي جاني تاسو وي ورز ورز تاوي تاكو خير داقاش خدا ورزي ورز تاوي دغ ورز تاوي نا عام سيب ورز وي لقمي دي شعوت بارك الله فيك دي جواب دي سهر راختونه د نور د پریوتو پوری دیتا ورز ویل کی تاسو نور نور سے شروع کرو ورز ته دیتا وی کن شپ ستا وی نور پریوتو نو سار را خطو پر خطا دا وی چی اللہ د بدی ورز نمو ساتا د بدی شپی نمو ساتا سپاتی شو وڑی وڑی دعا گانی زمان دنیا و آخرت پی خیستا کی همونگو لتوجو نور کرو او د بد وقت نمو ساتا بیا ومن صاحب السوء او دا بد گاوندینا دا بد ملگرینا بد ملگرین سلی دنیا هم تبا کئی او آخرت هم تبا کئی نو ملگری چانکوی چه کلچا سر ملگرتیا کو او دانن سبا دا جالی ملگرتیا را ہوتی را دا خوشا علی سم وی ما سر وی ما سر وی پا انٹرنیٹ کی لز زور ملگری دی دا اسی اقام عام تعبیر سر ملگری و تو یہ جلگا اندر اسی تائینی رہینی پا دقا کی انٹرنیٹ کے دیتا ملگری ہے جدا خبر نور ملگری صحیح معنو سرا رشتینی ملگری پیدا کول دا گران کار چا او دیر خوش نصیب ہے جاگتا اللہ دیسے ملگری ورکی نو ملگری چانکوا دلتا ہوئی یا اللہ دا بد ملگری نمیو سات بد ملگری دا سلی دنیا ہم خراب ہے و آخرت ہم خراب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث کی مثال دا سور کرے دا عطر فروش دا عطر نا عطر فروش دا خمل گری مثال دا عطر فروش دا عطر چی خرسی خوشبو یا باتی خوشبو والی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا دینا دستا خوشبو خود درجی کن سنس خیر با در رسی دا بد ملگری مثال لوہر نا لوہر چی آگا دا غور پا دی بٹی کیلی گئی پا دی عثمانو کی کار کئی دا بسر کی برا تراؤ رسی نقصان بدر کی او کدگا نئی بین بدبانی لکی نو شر بدتا لازم پس طریقہ در رسی نو دا کوشش کوئی چی دا خو خلکو سر ناستا پاستا کم او دا دا پختنو یو متل لے وغم دا دی دا پارے کڑے وی دا مولا پا گاون چیشو مولا بشی دا ڈم پا گاون چیشو ڈم بشی دا دی تشرید آدا چرچا سر ملگرتیا کیا دا اگر با مذہب بھئی او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کیم دا خبر کرد المرء على دین خلیلی سڑے دا ملگری با مذہب روانی او یو شاعر ویلی دی عنی المرء لا تسل وسل عن قرینی دا سڑی با بارگی تپوس مکو چی دے سنگ رہی دی سڑی دا ملگرو تپوسو کا پتہ برتو لگی جی دے با کم مذہب تی لگو ترائشی زمان بارگی تپوسو کی زمان بارگی تپوس مکو زمان دا ملگرو تپوسو کا دا ملگری سوک تی تا تا سڑا ملگری پلانے پلانے اس دی ملگرو تو گوری دا سنگ خلق تی دا دین تا اندازہ لگو لے جیزا سنگ سڑا ما وی او بیاوی چی ومن جاری سو فی دار المقام او دا بدگا وندین دا اسیدو پزے کے دا اسیدو پزے کی قید دا سرولی لگو لے چی کوری دا سرگو زی چی لری
یا په سفر کې لږ وخت له ملګری شو زه شرشتي خو لږ وخت لري خو چې خوا کې رتی ده سره بس کې اوس له دې سي علاقه کې چې په کرایانو خلکو کورونه نیولې دي ښارونو کې هله بیا مزه سړی وي لږ کوپړي به روان وي ځو به خو چې کلي کې دي خوا کې ستا خپله ځمکه او د هغه خپله ځمکه بیا مزه کوي بد ګاونډي د سړي ژوند تباه کړي ولا ځکه د زی د لیدو ډېر چانس پړتال مه کوو چې زی څنګه دی زی له مخکې دا ګاونډي وګوري دا څنګه دی زمونږ سره کوم ټول د زی وروسته بیا خفه یوره وي ګاونډي د سړي زوی نه دی وایي ګاونډي ګوره رور په شان ژوند به تېری تا سره او ته به د هغه سره رور په شان تېری هله به ژوند روان رسول صلی الله علیه وسلم ګوره زینا ته ګټه ګناه ویلې ده خو په زیناګانو کې کومه زینا ګټه ده د ګاونډي د ښځې سره زینا کول ولې نږدې د اعتماد د په اعتماد کې دوکه ورکوي نو ښه ګاونډي چې دې خوا کې ور به درته کوي چې مانځله راځه بچی دله په غلطه ولیدو تا ته به ووایي ښځه یې دله په غلط څه ولیده تا ته به ووایي که غریب وي درسره مرسته به وکړي پیسو ته دې ضرورتو در به کړي که بیمار وي تپوس ته به دې در شي هر کار کې دنیا کار وي او که آخرت کار وي تا سره به مرسته څه نه سکي او بد ملګری تپوس هم پوس نشتي روزانه جنگ بد ګاونډي عفوا او روزانه جنگ جګړې تا کچره دې خو راوویشته او تا ډیران دې خو کول ته او په دې خبرو ختی هلته خلک لیدلی نه ځان هم داسې ننګاره کړی لکه دا مسری چې سر راکړي دا خو هلته چې راوځي د کور نه سره جاخن ختی بار دوی لیږي د ګاډۍ را دې خو کړو د کوسه دې خو کړو د پکې کاڼه کېښودو هغه پکې غني کېښودو هغه پې برکړې د اوبې ځان ته اړولي دي دا جګړې چې داسې ګاونډي باندې واوړي سړي ژوند لنډ تنګ شي ها خیانتګر دی د زنانو د عزت خیال نه ساتي د ګاونډي د ګاونډي د بچو خیال نه ساتي بی دینه دی روزانه ډزه ډوزه ډزه ډوزه سندرې او ټنګ ټکور او ډم ټوپ نو دې دلاسه ستا کور هم ګډوډ کیږي نو ځکه ویا الله ما وساته د څه نه بد ګاونډي نه اخرنۍ دعا د بېلارۍ نه د پناه غوښتلو دعا یعنې دې کې هر څه دننه راغلو بېلاري څه ته وایي بيديني بل تعبير ابو سي شو بيلاري شو ابو سي شو هو بيلاري شو كان بيلاري معنى بيديني او بل بلاني بيلار دي سيدي گمراه بارك الله بل تعبير دا شو چې د گمراهۍ نه د پناه غوښتلو دعا عبد الله بن عباس روایت امام مسلم راوړی دی أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول رسول صلى الله عليه وسلم بوي اللهم لك أسلمت يا لما خاصتا تزان حوالة كده دي دي ذكر ما كي ترشي ده مال توزاحت كده وبك آمنت وخاص بتامي إيمان را وده دي وعليك توكلت وخاص بتامي اعتماد كده تاتا ميزان سپاره لده وإليك أنب وإليك أنبت أو خاص تاتا بخفل مشكلاتو كرا گرزم وبك خاصمت او خاص تا د پاره د بی دین خلکو سره جګړه کو اللهم انی اعوذ بعزتک یا الله زه پناه غواړم په عزت ستا سره لا اله الا انت نشتی لایق د بندګۍ مگر ته ان تضلنی د دینه چې ته ما بېلارې کې د دینه یېرېږي یعنی یا الله زه پناه نیسم په تا پورې د دینه چې زه بېلاره شم انت الحی الذی لا یموت ته همیشه ژوندی ذاتی چې مرګ در باندې نه راځي والجن والانس يموتون او پیریان او انسانان به مړه کیږي د دې نه دا فایده م راووته چې پیریانو باندې مرګ راځي خو دومره ده چې د پیریانو عمرونه چې دي هغه صحیح هغه اوږد دی په نسبت د انسانانو د هغوی عمرونه هغه اوږد دی بله مسئله دینه در وګته وی پیریان او انسانان به مړه کیږي خو ته نه مري نو رسول الله سلام کوم وګیري انسانانو وګیري ګن نو چې انسانانو کې شنو هغه په دې کې دنه راغنو هغه باندې مرګ راځي
وبعض وی زمون بملكي خضر عليه السلام لا ندي مر گرزي لا گرزي نا پاغم مر گرا گلے اچ انسانان دي كه پیریان دي بودی طول بانی سرازی مر گرازی او فنا کېدل په ټولو دي کاغه جاندار دي او کاغه بے جان دي په ټولو باندې فنا کېدل دي نو الله رب العزت موږ د هر شر نه وساتي شپاړس دعاګانې شو خو په دې شپاړسو کې هر بد عمل هر بد صفت د هر بد خوی نه د بچ کېدو سوال شوی دی نو دا یاد یې کوي ملګرو ته بیان کوي په خپله د الله نه غواړي چې الله موږ او تاسو د هر شر نه وساتي انشاءالله روان درس کې به شروع کوو د ادعیة الحج والعمره نه الله رب العزت موږ پوهه کړي او الله رب العزت موږ د هر شر نه وساتي او الله سبحانه وتعالى دي زمون طول وحفاظتك ودا ملقري من سرا تفهم انت لغتنا ولا لا فاهم ده الله يبارك فيك ده عربية توصل فايدي ده باربي ده ويش ده علم مجلستي او زبك ناس او ملايك راجم الشيء ده او جنتم من سرا ناس زمون بده خبر ورنه بوي خوسیب دیده پاره چرا خیر و برکت که برخه ورو چه ما اوتا پکی نکی نو سره دیم پدی جب پویگو سمرو لوی بدبختی بایی زمان نو در مارا تپ اوز دیده پاره و کجی سیب تا استویم چه دا واو رای او داویه نی دیس اللہ و علم شتی چیز دی مجلس برکت واری بلده چه مجلس نا پاسی دینی مجلس نا نو حدیث که رازی چه دوتا اعلان کی قومو مغفورا لکو پاسی اللہ تاسو بخلیه نو دیده واری چه دقا اعلان کی زم راشه والله ما هو بخين داستاوش دا فايدة دا بارم دا خبروك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.